السلام علیکم ورحمۃ اللہ ملګرو د چا پزله کې چې جایز ارمانونه دي هغه پوره کیږي نه اخ کا کسان دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ تاسو ته به پته ولګي چې د کم عمل په ذریعه سره د انسان ټول جایز ارمانونه پوره کیږي دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ ثواب بنیت باندې مخکې پھیلاو کوي یوزل امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ چرته په سفر باندې د تلو اراده وکړي نو دا ټیم لگ بیٹھے مشانتی وی نو دی ځان سره وای چې سبا دی غلام ته تکلیف ورکوم چې دی ځان سره بوزما نن به یوازې سفر وکما چې څنګه یوازې په سفر باندې روان شي چې سفر کوي نو دی چې خدره اورسیږي نو دا ټیم ډیر زیات بیٹھے مشي شپه شي نو دی وای چې دا شپه به دی مسجد کې تیر کما سحر به بیا سفر شروع کما موسم هم دا یخنی و سخت یخنی و تی چې څنګه مسجد ته ورشي جمعات کې منظم وکړي چې څنګه خلق ټول خلق بهر وځي دی لا په جمعات کې ناس وي ځان سره دا سوچ کی چې څنګه ټول خلق بهر ته وځي زبا دې مسجد کې لگا آرام وکما شپه به پکې تیره کما او چې کوم د جمعات مشری هغه ته وی دی جمعات نه بهر شه چې زه دا جمعات بند کما دې زړه کې وی چې دلته هم شپه تیرول غوستل اوس ما دې دې مسجد نه بار کړې دې زړه کې وی چې الله تعالی تمانه دونه ناراضه شپې پسمانه داسې ناراضه چې ما ته په خپل کور کې د شپې اجازت نه راکوي خیر هغه کس په دې جمعات نه بهر شه دې چې څنګه مسجد نه بهر شي د جمعات په هغه پانکو باندې دی ولاړې چې هغه کس د جمعات ګیټ ته لکې نو ده ته وي تلا ولاړې دی ځکې دې ځنه لانې تلې اول داسې دیکور کې بې ادب اشانتي وي دغه کس د جمعات مشر دیکور لور کې په دغ کې ځینه په بازنګړو باندې دا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ لاندې ځمکې لراشي سر به پړکې سره چې لګېدو دې سر به یو ټک آواز کولو خو امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ وای زما سر چې به وی کله پړکې سره لګېدو سر چې به مې ټک آواز کول وای په ما باندې به د علمونو دروازې کلاوې دي خیر خود ته خو پته اوس نشته دی چې مخ کې سکېدو والا دی چې څنګه دی دغ کزینه لګ دې خورا شي یخنی ډیره سخته شوي ځکه چې د یخنی موسم وي یو تنور واله وي تنور واله صحیح کې هغه روټه پخولې او تنور کې اور بل کړی وي نو دې تنور واله ته آواز ورکړي چې ملګریا زستا دې تنور ته لږ ځان ګرمول شم اجازه شته دې زما ډیره سخته یخنی شوي ده هغه ته یو خامخا راځه بالکل به راشه وي تنور ته ځان ګرم کا هغه خو پیژندو نه چې دا کومه هستی ده امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سمره اوچته ہستی دا یو قول مطابق دت وی 4 لاکھ احادیث یادو او د بل قول مطابق 10 لاکھ احادیث وت یادو او سلزل اللہ تعالی په خوب کې صحیح کړی دی سلزل اللہ تعالی په خوب کې زیارت کړی دی ناغوتی رازا وی تنور تزان گرم کا بالکل ولی نزان گرم کا خو پیجندوی نا چې دا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ دی دا وقت امام دے دا احادیث و امام دے چې څنګه دا کا امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ تنور سره کې ناستو نو دی تنور والا تی چیو قتل دا تنور والا جبا انسانو چې روټه به پخولا روټه لا یو ټپ ورکو استغفر الله به ور سره وي چې بل ټپ پی ورکو به یې سره استغفر الله چې بل ټپ پی ورکو استغفر الله بل ټپ پی ورکو استغفر الله په تنور باندې چې روټه تپل استغفر الله تنور نه چې به روټه را دی واکول بیا به وي استغفر الله چې دی خو به روټه کې خو استغفر الله به ور سره وي په هر سټپ سره به استغفر الله استغفر الله وي امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ چې ته توکتل وي دی غټ بزل کې وي دی غټ زیات استغفر الله وي هغه ته आवाज ورکو وي ملګریا ته غټ ډیر زیات استغفر الله وي تا ته خو ما وکتل ته دا هر یو سټپ سره استغفر الله استغفر الله وي چروټه په هی استغفر الله چروټه کله وی ورته پی استغفر الله چروټه د تنور نه راشو کی استغفر الله چې دیغه یک دی استغفر الله وی تا تو دی استغفر الله سو فائدہ در کلی دا کنه ته خو ډیر زات استغفار کی تا ته دی وی سو فائدہ در کلی دا کنه هغه کس وته وی وای ما ته خو دی ډیر زیاته فائدہ را کلی دا د دې استغفر الله په برکت سره زما د زړه هر ارمان پوره شوه دی دا سي ارمان بنوي چا به زما په زړه کې راغلی او هغه به پوره شوی نه وي هر یو ارمان زما په زړه کې سره راغلی او پوره شوی دی خو یو ارمان لا پاتې دی په زړه مې یو ارمان شته دی
داغی په انتظار ام چاغ بکل پورا کی گی دا اللہ تعالیٰ نے میں خب پورا امید دے چی دخ کا ارمان با میں ہم دا دی استغفار با برکت سر پورا شی امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ وتو فرمائی وی کم ارمان پا زلو باندے دی چاغ لا پورا شوی ندے او داغی پا انتظار کی چیا با پورا شی اگر تنور والا ورتوی وی پا زلو باندے میں دیر زیاد ارمان دے چیز امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ سر ملاقات و کما زکه چې زه هر چانه اورم چې هغه ډیر زیات نیک انسان دی او د احادیث مدرس دی. احادیث حیتول ورځ په احادیث مبارکو کې تیریږي. زما د زړه ارمان دی چې هغه سره ملاقات وکما، خو لیکن زما کار داسې دی چې دینه زه یو منټم چوټی نشم کولی، دې خلکو نه نشم خلاصې دی، یو منټم دینه چوټی نشم کولی، وای دینه چې چوټی نشم کولی. او الله تعالی نه می امید دی چې دا ارمان به می پوره شي د دې استغفار پر برکت سره. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ چې ورید الله را پاسې دو او ور ترغاړه وته وته مبارک شه، دا ارمان دې نن داری پورا شو. زه امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ یما، زه الله تعالی ستا غلام جوړ کوم او دې زتې ستا د ملاقات ته پر را وستم. زما عزت مندو، د چا چې بزلک کې س ارمانونه جایز ارمانونه ای غید استغفر الله زیات زیات وای، استغفار چې زیات زیات وای نو اللہ تعالیٰ بدد ٹول جائز ارمانوں نے پورا کی. او حدیث پاک کی مرازی، توبا لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا، اگر چاہتا دی خوشحالی وی، اگر چاہتا دی زیر وی، چاچ پخپل عمل نامہ کے استغفار زیاد اموندل. زمین عزت مندو، نے استغفار کثرت کو، زیاد نے زیاد استغفار ویو، اللہ تعالیٰ بمو دنیا کی ٹول جائز ارمانوں نے پورا کی او آخرت کیم د نبی علیہ السلام زیر دے چې اغل تستا زما د نبی علیہ السلام زیر کړی دے چې اغه چاته د خوشخبری وی، اغه چاته د خوشحالی وی، چا چې په خپل عمل نامه کې استغفار زیات اومندلو. نو امید لرم چې ویډیو به مخه شوی وی او عمل به خامخا کو، استغفار به زیات نه زیات ویو او د ثواب په نیت باندې دا ویډیو مخکې پیلاو کی، مخکې شیر کی چې اغه چاته ورسیږي چې چا پزله کې جایز ارمانونه ډیر زیات دي خو لیکن پورا کیږي نه. دا ویډیو د ثواب په نیت باندې مخکې خامخا شیئر کړئ. ٹھیک ته جی، الله رب العزت مو خوشحال او آباد ساته، الله رب العزت مو چر مخرابوا، دعاګانو کې مونږ میا ساتي، مونږ به تاسو یاد ساتو. الله حافظ.